یا جو دھاندلا ہوا اس کے نتیجے میں جو حکومت بنی ہے اس کے حوالے سے آج ہمارے ایم پی اے صاحبان، بلوچستان کے عوام، بلوچستان کے طالب علم، زمیندار، تعلیم یافتہ طبقہ سب سراپا احتجاج ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ جو پی ایس ڈی پی کی ہم سب بات کرتے ہیں، پی ایس ڈی پی کی حکومت بات کرتی ہے، اب سب سے اہم بات ہے کہ لوگوں کو روزگار فراہم کرنا ہے۔ جب آپ پی ایس ڈی پی کو آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں اس میں کتنا اکنامک ایکٹیویٹی ہوتی ہے، جب ترقیاتی عمل آگے بڑھتا ہے، جب ترقیاتی عمل میں عوام کا پیسہ لگتا ہے، عوام کی مفاد میں تعمیرات ہوتی ہے، شاہراہی بنتی ہے، اس میں یعنی آپ دیکھیں کہ ایک نسوار والے سے ایک سیمنٹ والے تک، سریا والے تک، ٹرک والے تک، ایک مزدور سے لے کے ایک انجینئر تک، یہ سب باروزگار ہوتے ہیں۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آج اس ناروا حکومت نے روزگار کے لیے عوام کے لیے روزگار کے دروازے انہوں نے بند کر دیے، اور ظاہر ہے عوام نے ہمیں منتخب کیا ہے، ہم ظاہر ہے خصوصاً اپنے حلقے اور عموماً سارا بلوچستان پہ قومی وحدت اور یہاں جو بدامنی ہے، جو دمب اور جو دنک میں جو واقعات ہو رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو سارے بلوچستان میں یہ چوری ڈکیتی لوگوں کے گھروں میں گھس رہے ہیں یا کوئٹہ میں بھی ہو رہے ہیں، تو یہ اس حکومت کی نااہلی کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے۔ اب کرنا کیا ہے؟ ہم تو احتجاج کر رہے ہیں، ہم تو عوام کی عدالت میں ہم نے اپنا کیس پیش کیا ہوا ہے۔ ہم تو عوام کو یعنی ہم کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ہم منتخب نمائندے ہیں آپ کے، اور آپ کے وسائل کو لوٹ مار کے عوام کا استحصال کر رہی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ فیڈریشن قائم رہے، فیڈریشن کے اختیارات کم ہوں، فیڈریشن کے ساتھ صرف 3 فنکشنز ہوں: کرنسی، دفاع، خارجی امور۔ انتخابات پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے اصول کے مطابق ہوں، جو اصول یہ ہے کہ the majority will rule. My majority will be equal to the majority of Punjab. My majority will be equal to the majority of all federated units, whether they are large in number, they are small in number, but majority will decide. اگر پنجاب کے 300 اراکین ہیں اسمبلی کے، قومی اسمبلی کے، مطلب میں ایک ہائپوتھیٹیکل فگر دیتا ہوں، اور ہمارے 18 ہیں، تو ہمارا جو اکثریت ہے یعنی 18 میں جو 11، 12، 13 جو اکثریت ہے، ہمارا وہ اکثریت ان کی اکثریت کے برابر ہوگا، چاہے خدا کرے ان کا اکثریت 250 کا ہو۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ جو بسنے والے قومیں ہیں یہاں، ان کے تاریخ حقوق کو تسلیم کیا جائے۔ ہم تو یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ 23 مارچ 1940 کا جو قرارداد ہے، جو محمد علی جناح کی صدارت میں آل انڈیا مسلم لیگ کنونشن کا جو انعقاد ہوا تھا، اس میں انہوں نے اڈاپٹ کیا جو ریزولوشن، ایک وہ ریزولوشن ہے، صاف وہ ریزولوشن ایک کلیئرلی اسٹیٹس اباؤٹ دی sovereign and autonomy of the federating units۔ یعنی میں بلوچستان کے حوالے سے بات کروں گا، اور دوسرا خان احمد یار خان، مروف خان احمد یار خان اور محمد علی جناح کے درمیان میں جو اسٹینڈسل ایگریمنٹ ہوئی ہے، یہ 2 دستاویز بالکل رکھے ہوئے ہیں۔ دونوں دستاویز پہ ایک 1940 کی قرارداد پہ جو مسلم لیگ نے پاس کیا تھا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس ملک کو مسلم لیگ نے بنایا، اور ہم کہتے ہیں کہ وہ جو مسلم لیگ کا 1940 کا قرارداد ہے اس کو پاکستان کے آئین کا بنیاد بنایا جائے، پریمبل نہیں، اس کو بنیاد بنایا جائے، بیسک ڈاکیومنٹ ریزولوشن اس فیڈریشن میں ڈاکیومنٹ ہے، یعنی اس کو بینچ مارک بنا کی جائے۔ یہ میرا
दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज का मैं नहीं कहता हूँ, मतलब ये मेरा है कि इस मुल्क को एक नया उमरानी माहिदा किया। दूसरा ये कि जो खान कलात के साथ मामद अली जिन्ना ने जो माहिदा किया वो भी रखा हुआ है। हम कोई आसमानी दस्तावेज हम नहीं ढूंढ रहे, कोई हम हवाई खलाई मखलूक वाले दस्तावेज, 2 दस्तावेज हैं और हम चाहते हैं कि ये फेडरेशन रहे, लेकिन फेडरेशन के इख्तियारात कम, कौमी वादतों के इख्तियारात ज़्यादा हो। मेरे ख्याल में आज के मारूदी जो हालात हैं उनमें तो मैं यही कहता हूँ और ये आपकी तवज्जो से मैं उन तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि आज पाकिस्तान मसाइब में घिरा हुआ है। पाकिस्तान के जो हमसाए हैं वो पाकिस्तान के खारिजी पॉलिसी, पाकिस्तान की अंदरूनी पॉलिसी और पाकिस्तान की माशी पॉलिसी से नाखुश हैं। तो जब हमसाए भी नाराज़ हैं, अवाम भी नाराज़ है, तो फिर इसका हल क्या है? हल ये है कि सबसे पहले पुट योर हाउस इन ऑर्डर, अपना घर ठीक करो, उसके बाद दूसरे मामला आप खुद ठीक होंगे। और अगर आप कहेंगे कि नहीं घर में हम सबको मारेंगे कूटेंगे, बाकी घर के बाहर हम सब के साथ ताल्लुकात ठीक रखेंगे, ये मेरी समझ से फिर ये बात मानता है। नौ साहब, आपने एक ट्वीट किया था जिसमें आपने कहा था कि आवाम इस तरह गम से भूल जाए जिस तरह जाम कमाल बलूचिस्तान, ये आपके थोड़े जाली ट्वीट भी होते हैं? ये पता नहीं किसी और कोई और दोस्त बनाते, इसका मुझे पता नहीं है, इसको बना के वो लगा देते हैं, लेकिन ये मेरा आपकी जी आप इससे इत्तेफाक करते हैं बात से? जो असूल जिन दोस्तों ने ये ट्वीट बनाया था असूलन तो सही तो कहते हैं, यानी आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? बिल्कुल इत्तेफाक दर इत्तेफाक करता हूँ। नवाज साहब, आपकी हुकूमत में पैसा जो आया बलूचिस्तान में, आपकी हुकूमत बीजेपी बड़ी आवामी, हमने देखा कि आपसे पहले 5 करोड़ रुपए का जो काम चल रहा था, आज वो करोड़ों रुपए में, अरबों रुपए में पहुंच गया है। तो अब क्या समझते हैं कि क्या अगर हम इस तरह के चलाते रहे, मुझे तो लग रहा है कि वज़ीर-ए-आला नए सूबे का भी गायलबंद ख्वाहिशमंद है, उनके बयानात से ये लग रहा है, शायद आप मेरी रहनुमाई फरमाएं, इसमें क्या आप क्या समझते हैं ये सीएम किस तरह लेके जा रहे हैं बलूचिस्तान को? ये तो आए दिन अखबारों में भी हम पढ़ते हैं, ये फेसबुक पे भी हम पढ़ते हैं, ट्विटर पे पढ़ते हैं कि जाम कमाल खान ट्विटर पे और व्हाट्सएप पे वो ये सारा ये मामला चला रहे हैं। और कभी कभी तो इंटरनेट में भी कोई इंटरनेट भी डाउन हो जाता है, तो फिर वहाँ उस वक्त न व्हाट्सएप काम करता है न फेसबुक काम करता है। तो जाम साहब को डायरेक्ट आवाम के बीच में होना चाहिए और जाम साहब के काबीना को भी आवाम के बीच में होना चाहिए, क्योंकि आवाम ने उनको मुंतखब किया नहीं किया वो फिर अलहदा बात है, वो फिर हम उनसे खलाई मखलूक को पता है। जाम साहब मखसूस लोगों से मिलते हैं, चाहे वो मुंतखब हो या गैर मुंतखब हो, इस मुतल्लिक अगर आप बता दें। मतलब जाम साहब का एक मखसूस मिजाज है, इसीलिए वो खुसूसी लोगों से मिलते हैं। बहुत शुक्रिया अदा। ज़ेरी मुझे तंग कर रहा है कि अदा मैंने बात कर ली। कौन कहते हैं? ये ज़ेरी अस्सलाम वालेकुम, कोयटा न्यूज़ से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं कि इस वक्त वज़ीर-ए-आला उसके सामने बलूचिस्तान असम्बली के अपोजिशन अरकान ने, मेंबरान ने धरना दे रखा है, उनके मुतालबात है। पहले भी उन्होंने एक हफ़्ता कबल भी ये धरना दिया था, आज दोबारा धरना दिया, लेकिन उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए जा रहे या उनके मुतालबात को नहीं माना जा रहा। आज उन्हें मजबूरन दोबारा धरने पे बैठना पड़ा है और हम इनसे बात करेंगे कि क्यों आपके मुतालबात नहीं माने जाते। मुत्तहिदा अपोजिशन ने इस मौजूदा हुकूमत के अवाम दुश्मन इक़दामात के ख़िलाफ़ एहतजाज का आगाज़ किया। आपको पता है कि जब हुकूमत आई तो हुकूमत ने अपना पहला बजट उसके 88 अरब रुपए इस हुकूमत ने लैप्स कर दिए
اس کے بعد دوسرا بجٹ آیا جو اب اختتام پذیر ہو رہا ہے. اس میں بھی آپ دیکھیں مختلف سیکٹر میں ہیلتھ کی بات کرتا ہوں, ہیلتھ کے اکثریت اسکیمات جو ہے نا ان کے رکھے گئے رقم وہ لیپس ہو گئی ہے. اس حکومت نے کوئی کام نہیں کیا. اس حکومت نے پہلے بجٹ میں, دوسرے میں, اس میں اپوزیشن کے جتنے 23 حلقے اس میں کم و بیش 70 لاکھ لوگ رہتے ہیں. وہاں کیا ان 70 لاکھ لوگوں کے لیے کوئی پانی کی ضرورت نہیں ہے؟ وہاں اسکول میں بچوں کے لیے اسکول کی ضرورت نہیں ہے؟ وہاں مریضوں کے لیے علاج کی ضرورت نہیں ہے؟ تو وہ جو ہے نا اس قسم کے انہوں نے پہلے بھی جو حلقے ہیں اپوزیشن کے جو 70 لاکھ لوگوں پر محیط ہے اس کو انہوں نے نظر انداز کی. اب پھر ایک ایسا عوام دشمن بجٹ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ مکمل وہ خاص لوگوں کے لیے بجٹ ہوگا, عوام کے لیے بجٹ نہیں ہوگا. تو ہم نے اس کے خلاف آج اس دن بھی دھرنا دیا تھا, آج پھر ہم نے دھرنا کیا ہوا ہے کہ اس حکومت کے ان عوام دشمن اقدامات کے خلاف ہم آواز اٹھائے. اوورآل آپ پروونس میں دیکھیں ایک لحاظ سے اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے کرونا تمام ملک میں پھیل گیا, تفتان سے لے کر کے پھر کوئٹہ تک, پھر تمام. آج کوئٹہ میں کیا صورت ہے اس میں السلام علیکم. گورنمنٹ کی طرف لے جا رہے ہیں. ملک صاحب مش اخته موږ بس دنیا ژوند ستړي ګر ستړي که تاسو راته وایاست ملک صاحب چې دا دویم واري تاسو بیا درنې ته مجبور شولاست وجه چې شته ستاسو مطالبات ولې نه منظور کیږي, ولې حکومت یا وزیر اعلی جام کمال چې دی ستاسو مطالبات بار ولې نظر انداز کیږي؟ مهرباني جمال خان, جن جماعتوں نے اصل خبر جن جماعتوں کے پاس چې تبدیلی یعنی کہ عددی د سیاسی عمل جلا تقاضی وي, یہ تو وہی کہہ سکتے ہیں کہ پنجاب میں کیا تبدیلی آنے والی ہے یا بلوچستان میں کیا تبدیلی, اسلام آباد میں تو وہی کہہ سکتے ہیں. دود مختلف دی میں کہتا ہوں بلوچستان اب کی روایتی تبدیلی صوبہ کی ده ضرورت ہے. نو چا چې دا دود بلوچستان میں بھی تبدیلی کی ضرورت ہے, یا سیاسی پنجاب میں بھی تبدیلی کی ضرورت ہے, اور خصوصاً اسلام آباد دلته بیا غټه خبره دا ده چې یو څه دلته کېږي موږ فلاني سړي وکړ جو بس دا پرائم منسٹر وویل نو اس کو فائنل عمران خان نے یونیورسٹی قرار دیا تھا, تو آج وائس چانسلر عمران خان کو دغه گھر اهمیت جانا ورکول چاہیے. کېږي. موږ لږ په اسمبلي کې لکه دا اوس چې ما په خپل وینا کې عرض وکړ ٹھیک ہے نا, وائس چانسلر عمران خان کو گھر جانا چاہیے. هغه که دوی راسره ومنل لا بعد یې د هغې اوس موږ وایي چې دوی له موږ سره د دې خلکو دپاره بنیادونه را سم کړي, دا ضرورت دی. دلته روایات دي, دلته سیاسي عمل دی, دا هغه عامه په متل دی وی په زور څوک نشي ورک کولی. دغه دا په زور دوی زموږ د ورک کولو دغه درویس د اپوزیشن ممبران دي, دوی په زوره ورک کوي. هغه دوی یو هم نشي ورکولی. حتی زموږ د خواتین چې غړي دي د اسمبلي دا هم د په زوره یو سړی نشي ورکولی. اصولو را سره کښېني, په اصولو به د صوبه سره چلو, نو هغه دوی دلته اوس یو پښتو کې صاحب هغه نه وي باندې د نن خبره ماښام نه وي, د ماښام خبره سهار نه وي, په ګنټه ګنټه کې تبدیلي اوس ګورې چې دوی له کومه ځایه د هدایت 15,000 وعدې 15 مات و واده هم نه شوه وفا, نه پرته نو په درواغو به دا سیسټم وچلېږي. نو نه چلېږي دا چې ولاړ میری ذاتی رائے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اپنا فیصلہ کرتے ہیں. میری ذاتی رائے کہ میں کیونکہ اس بجٹ یہ 2 بجٹ جو بلوچستان کو ٹوٹلی نظر انداز کیا گیا ہے, میں اس دفعہ اس بجٹ کا حصہ نہیں بنوں گا. تھینک یو سر. راځم سر زه ملک صاحب مالا شنو چې د واش مهرباني څنګه تکشیر یار جوړ وګم شین نمبر
السلام علیکم سر قدرمنه شه ژوند په خیر دی جوړ شه ته شه سم دی نو دا به څه کوو شپې نه سه برابرولې موږ به څنګه برابر دا خو موږ د عوامو لپاره جنګ خو عوامو ملګري کړي سوشل میډیا ملګري کړي دا موږ خو ستا ملګري یو عوام سي سره ولاړ دي پاره لار ولاړ دي خو نو خبره دی چې دا ملګرتیا خو 100 کاله پرست دی ملګرتیا مثلا نه سوال دا به تر څو ملګري ته څو ګورې چې له سیاست د عسکري ادارو لاس نه یې ختلی سوال هم نه پیدا کوي چې پاکستان د سیاست په خپل ځای باندې ودرېږي دغه ملک دا وطن مشکل دغه ځای پکې پیدا دی چې دنیا جهان څه ریاستونه جوړ شوي دي ریاست اول جوړ شوی دی فوج وروسته کې دغه دپاره تشکیل شوی دی دا زموږ بدبختي ده چې موږ اول فوج تشکیل دی وروسته کې ملک جوړ شوی دی نن دغه ملک ستا عسکري قوتونه د خپل ځان ملکیت بولي عوام د خپل ځان مزدوران بولي دغه وجه ده چې دغه جراثیم ته اوسه پورې دوی له ذهنو وتلی نه دی د پاکستان دغه ملک چې جوړ شوی دی 72 سال 2 کاله یې کېږي په دغه کې کم و بیش کم از کم 45 کاله پر دغه باندې حکمراني پوجانو کړې ده او دا نور وخت چې کم پاتې شوی دی هغه نیم جمهوریت ورکول شوی دی او دغه ملک ته بیا ملک خاک ترقي وکړي دغه وجه ده چې موږ په مخته یو نو تر څو پورې چې له سیاست څخه د فوج لاس ختلی نه دغه ملک به ترقي هم نه کوي او دغه ملک به همیشه د تراس په مشکلاتو سره مخامخ ستا کوم خلک د موږ د ترقۍ په حواله باندې لږ ډېر تصور او سوچ لري هغه حکومت هم ختمیږي بیا پر هغه کیسونه هم جوړیږي بیا هغه ملک هم ایستل کېږي که د کرپشن خبره شي په راسه حساب سره وکړو نن د سیاستدانانو چې هغو ته د کل بجټ 35% حصه ورکول کېږي دا 75% حصه 25% ورکول کېږي 75% بجټ د پاکستان پر دفاع باندې خرڅېږي د 75% بجټ څخه شوی دی په 72 سالو کې د هغه حساب کتاب نشته د هغه احتساب نشته او چا چې 50% ورکول کېږي د هغه احتساب شته دغه مشکل موږ ته راپېښ دی چې نن موږ عوام دیواله ته درول کېږي که بیا یو چا ته خوا بده شي هغه کله د دهشتګۍ په دغه کې لسټ کې واچي چې یو چا ته خوا بده شي هغه د کرپشن په لسټ کې واچي که چا خوا بده شي هغه اوس دا وخت چې د پاناما لیکس په حواله باندې په هغه کې 1500 کسان بیا یې نواز شریف سره ټارګېټ شولی په هغه کې دا نور خلک ولې نشو ټارګېټ دې معنا دا ده چې نن ستا عدلیه نن ستا مقننه دا ټول ستا دغه اسټابلیشمنټ د دغو خلکو غلام په دغه والا باندې ستا دا کوم مشکل پېښ دی دا به نور هم پېښه شي تر څو پرې دغو خلکو لاس بیا بهتره صورت خو دغه دی لکه په مشرقي تیمور کې چې د فوج دغه تر اپوزیشن د فوج د عوام بیا باقاعده سره کښېناسته په آیین کې دا ډېر اختیارات متعین شول چې په حکومت کې به د فوج څو حصه یو څنګه به بیا ملک وسلېد یا خو بیا دا تر راسه کښېني په بایبندي باندې ده یو معاهده سره وایي چې دغه د پورې د فوج حق دی دغه د پورې د عوام حق سیاستدانانو حق دی بیا به مشکل لري کېږي ورنه که چې د کل پاکستان د هر څه خالق و مالک فوج ځان بولي نو دا خو نیم لکه یا ته لکه چې فوج دی د هغو ابادي ده دا 22 کروڑ انسانان دا دوی په یوه کاته کې نه شول مشکله دغه ځای نو که دا 22 کروڑ عوام سر خلاص شو بیا به څه کوي نو که خلاص شو بیا خو په هغه ورځ دا مجلس ختم دی مجلس ختم دی دا خو مشکل دی بیا به ترکیه چې کله په ترکیه فوج د سټل حکومت د ختمولو په اراده راووتلی عوامو ساعت ورکړي او د هغه پر شا شول بیا یو کس چې په فوج کې د دغه ذهن خاوند هغه یې ومېستل په سزا یې کړل څوک یې مړه کړل څوک هر څه ته وکړل بیا به د عوام چې کله راوځي بیا به دغه پوښتنه یو جناب मैंने आज एक ट्वीट किया कि सेलेक्ट वज़ीर आज़म शायद मुस्तकबिल करीब में इजेक्ट वज़ीर आज़म हो जाए ये मेरा ट्वीट आप पढ़े ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कितने गया मेरा ट्वीट साहब आप वज़ीर आला दोबारा बनते हैं तो ये आपकी भी तो ट्वीट खतरनाक है
वैसे ही ट्विटर से तो बलूचिस्तानियों को बड़ी एलर्जी हो गई है। ये मैंने लिखा है कि ये I have a feeling PM select is to be PM eject in the near future. نواب صاحب السلام علیکم دا ملاو اس کا مطلب یہ ہے کہ السلام علیکم نواب صاحب، آج احتجاجی نہج ایک بار پھر اس طرح پہنچ چکی ہے آپ کے سامنے، آپ سمیت دیگر اپوزیشن اراکین اسمبلی روڈ پہ بیٹھے، ہماری بہنیں بیٹھے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں جام صاحب کی حکومت کس طرف جا رہی ہے؟ دیکھیں سندھی میں کہتے ہیں سبز سلام گہو بھی بکری، جو ہم سب کا صلاح ہے جام صاحب وہی چیز ہے۔ تو نواب صاحب ان کے مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، لیکن مذاکرات اس طرح نہیں جا رہے کہ پھر سے احتجاجی مظاہرہ، ہمیں شک ہے ایسا نہ ہو، پھر سے خطرہ نہ ہو کہ یہاں پہ ان کو گرفتار کیا جائے، کیونکہ ایک بار اس طرح کا عمل ہو چکا ہے۔ گرفتار یعنی کس لیے گرفتار کریں گے؟ آواز دبانے کی خاطر؟ آواز دبانے کے لیے وہ تو لوگ جیل سے بھی اپنے آوازیں وہاں سے بھی لوگ چلائیں گے۔ باقی ہم نے نہ روڈ بند کیا ہے، ہم نے نہ کسی پہ پتھر پھینکا ہے، نہ کسی کا شیشہ توڑا ہے، روڈ بھی کھلا ہے۔ ابھی بھی کوئی 4-5 فوجیوں کی موٹر سائیکلیں ہمارے سامنے سے گزرے ہیں، تو ہم نے کسی کا راستہ بند نہیں کیا ہے۔ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یا کوئی ایرانی کوئی کاشانی قالینیں بھی نہیں، یا ہم دوسرے قالینوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو نواب صاحب آپ کے بجٹ ہونے جا رہی ہے بلوچستان اسمبلی کی، اس حوالے سے آپ اس کا حصہ دار بنیں گے؟ کم از کم میں اس بجٹ کا حصہ نہیں بنوں گا انشاءاللہ۔ نواب صاحب کیا کیونکہ اس بجٹ میں بلوچستان کے عوام کو بالکل نظر انداز کیا گیا ہے، بے روزگاری عام ہے، اور ملازمتوں کا تو یہ دھندا اس حکومت نے شروع کیا کہ جب انٹرویوز ہوتے ہیں تو ایک ہفتے بعد وہ کینسل ہو جاتے ہیں، جب انٹرویوز ہوتے ہیں لوگوں کے اپائنٹمنٹ لیٹرز ملتے ہیں، اس کے بعد بھی ان کو واپس گھر بھیج دیا جاتا ہے۔ تو کوئی خاطر خواہ، کوئی بہتری کے لیے ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ مطلب آپ کی اوپینینز یہی ہے کہ یہ گورنمنٹ بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہے، اپوزیشن کو ساتھ لے کر سنجیدہ نہیں ہے، بالکل سنجیدہ نہیں ہے، بالکل۔ تو اور مرکز کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کل بلوچستان نیشنل پارٹی نے ان کے احتیاط ختم کیے عمران خان صاحب کے ساتھ، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے اثرات بلوچستان حکومت پہ بھی پڑ سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کے بارے میں تو جو بلوچستان نیشنل پارٹی کے دوست ہیں یا جمعیت علماء اسلام کے دوست ہیں، اس بارے میں وہی کہہ سکتے ہیں۔ میں تو ایک انڈیپینڈنٹ پرائیویٹ ممبر ہوں، میں تو اکیلا۔ نواب صاحب اپوزیشن اراکین اسمبلی یہ کہتے ہیں کہ ان کے حلقوں میں مداخلت کی جا رہی ہے نان الیکٹڈ ممبران سے، تو یہ ایک بہتر حکومت ہے؟ یہ کیسی حکومت ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں نان الیکٹڈ لوگ آ کے ہمارے حلقوں میں مداخلت کر رہے ہیں۔ بالکل، جو ابھی میں نے دوستوں سے میں نے کہا، میرا انٹرویو لے رہے تھے، میں نے کہا کہ غیر منتخب لوگ ہمارے حلقوں میں مداخلت کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ سر۔ بلکہ اس حد تک کہ چپڑاسی کے قانون گو کے تبادلے تک بھی وہ۔ تھینک یو سو مچ سر۔ جی سر، سوشل میڈیا جی سوشل میڈیا ಲಿಮಿಟ್ಸ್ ನಲ್ಲರಿ ದಾ ಲಿಮಿಟ್ಸ್ ನಲ್ಲರಿ ناظم صاحب سره وګورئ خان سره وګورئ استاد تر پرسه انټرویو واخیر ها
ډاکټر ور ته ټول کتلې ها دې ته باندې سګي وشي دې ډینګو پویږي سره کم کې سره بس خپل قسمت دی یار دون ستړي دې څو وخت ځات لې وخت ځات ورکوه بس